دا دو سیزونو تابعداری اللہ پا من لازم کرے دا یو دا اللہ ذو الجلال دا خپل ذات او یو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت دا دو سیزونو دی چیدی من تابعداری بکو دیتا مسلمانی وی او کمونگ دا اللہ دا ذات تابعداری اونکڑا او یا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت و تابعداری اونکڑا نو زمونگ ایمان او زمونگ اسلام بناقسی نو دا نبی علیہ السلام دا سنت و تابعداری دا غیب پا سنت و باندے عمل کول دا دا اللہ پا حکم دیگوانے زکا مونتا اللہ فرمائی وَلَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنًا کہ دا حضور پاک دا وجود مبارک دا غی عقیدہ مبارکا دا غی اعمال مبارک دا غی اخلاق دا ستاسو دا پارا نمونہ دا اتویعو اللہ و اتویعو الرسول اللہوی زما تابیداری بکوئے او زما دا پیغمبر تابیداری بکوئے نو دا پیغمبر علیہ السلام تابیداری دا حضور پاک دا سنت و تابیداری دا یوزل دا دوار جہان و مبارک سردار و فرمائل کل امتی یدخنون الجنہ وی زما طول امت بجنت تداخلی گی الا من ابا مگر اغا کسان چے اغی انکاریان شو چے چا انکارو کو باقی بطول جنت تزی نو صحابت تا پوس کے وہ من ابا یا رسول اللہ دا چے توے چے چے انکارو کو دا سوک دی نو وی فرمائل من اطوانی اغا چاچی زما تابیداری اکرا دخل الجنہ جنت تب داخل شی ومن عصانی چاچی زما تابیداری اکرا فقد ابا زما دا خبر ندین کارو کا دا اللہ دا حکم نیمین کارو کا لکا چے اللہ وی زما تابیداری اکے نو می زما دا حکم انکارو کا امی دا اللہ دا حکم انکارو کن او چی دا اللہ دا رسول دا حکم انکاری شو دا جنت پا مقابلہ کی دو زخت بزی روح من دا دوار جہان مبارک سردار پل مشر گانا لی دی چی مانم پیرو رخ پل چی دے دا اللہ لے گلے شویخ کل پیغمبر دے او اللہ وی چی دے میں دے دا پار درو لے گا چی رد دا سنت و تابیداریو کے نمونگ با دا حضور پاک دا سنت و تابیداری کو او پا دا غا تابیداری کی ومونگ تا اللہ جنت را کے صحابو دا حضور پاک دا سنت و دیر زیادت تابیداری کردی دا او گلے پا گلے اخپل خواہشات پریخی دی او دا حضور پاک سنت و پسی لگی دلی دی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یوزل دا مدینی پا کسا کی گردے دا رضی رعیت حالات پہ معلومون نو پا کدی کسو کی بگردے دا یہ دا شپیخ و چاہتا تکلیف نشتا نو پا یولار روانو دا یو کورن دا یو جنے شیرونے وارے دا او اگا جنے عشقیہ شیرونے وے لکہ دا سوک الک یا جنے چی پچامینی مینے یو دا عشق شیرونے وے نو دا سی عشقیہ شیرون دی جنیوی پڑیر خوگ آواز او پڑیر جڑا کے نو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بائن داغی جنیوی شیرون اثر ہو کر نو ورطاو درے مرگری و سارا دی یوازے ندے نو پدی پریشان شکی کچھ جنیوی آواز خود کور نبار و تل گناہ دا جنیوی کدن نکور کے سندرم وینوی لشی دا گناہ سندرم نا که شیرون وی ویلی شی خو آوازی آورت تی دا کور نبار با آواز نو بس او بیا دا سندر آواز دا جنه چی دا کور نبارو زی و دا خو دیر لوی گناه دا زکا چی دا سلو زل زان تمایل کئی او دا سلو شوق پیدا کیگی او اشتہ پیدا کیگی نو دا احوادت عمر فاروق حیران شو چی زما حکومت تا گورا دا عدل او دا انصاف او بیا دا حالت چی جنے دن نسندری وی شیرون وی او اشقیا شار او آوازی دا دیوان نبار وری دیشی دا خو سخت ارسو جنے چی دا خو انتہائی لوی مجرم دا حضرت عمر آواز ورکسو کے
هغی آواز دا حضرت عمر پیجند دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ آواز دا لک ڈبل و ڈبل غٹ آوازی و درل نو صحابہ و آواز پیجند مشورو پدی آواز اگه جینو پیجن اخو دا خو امیر المومنین زما سندر آورین او زما شیرون آوری دل آواز دا بس کیگی نا آغا غریب غلشو او یارید چه آوازی ورنک دا دوبارا آوازو که سوکی دا شیرون سنگوی اگه غریب نور پارا پیدوشو وجود ای ربیگی دریم دلی بیام والا آواز ورک سوکی جواب راکا دا عشقی شیرون سی سنگ تپا زور سندر وی گانه من بوتا گانه وایو آواز دی بار آوری دلی که گی دا سکه آقای غریبان او را مویاریده که دا خو امیر المومنین دی او زما دا خبر آوری دا بسکی گی پس مصیبت اختشو حضرت عمر آقا زمانه که دی کورون دا دیوالون موارو وارو دوم را غط بنو پا دیوال دا پاس دروازه خوی بند آوا نو پا دیوال دا پاس آور وارید مرگری تیوی را پس را وارا چه وار وارید آقا جینه پا کور که وا را پیدا حضرت عمر و تاوی خان تی شیرونه وی سندره وی او عشقی سندره وی او آواز دی بار ورید لکیگی دا ولی اجلیم لگا دلاور اشوا دقی زمانه پا خز و نردوارو که بهادری وا وی عمر ولی امیر المومنین سه چلمه اوکا وی دا پیغمبر دا سنت و خلاف ورزی دی اوکلا وی کما دا یو سنت خلاف ورزی و کتا دا دریو سنت و خلاف ورزی و کتا تا سنگ دریو سنت و خلاف ورزی که خو جدا خبره و که دا حضرت عمر دا وجود پورا پید او حق دا کدره وی سنگ دا دریو سنت و خلاف ورزی و کتا وی چی تا دا یو سنت پا خلاف ورزی ما تا مجرمه وی تا دا دریو سنت و خلاف ورزی وره وی ما تا وای ما سا خلاف ورزی لگ او واجینه و تلا دا وی چی ما نا خدای پا دی یو سنت تا پوس گیتا نا و پا دریو خدای تا پوس گیتا و صحابی تا و امیر المومنین تا دا خبر اکول که دا سنت و خلاف وردی و اللہ بدن تا پوز کئی بس وجود پر پیدوش وای جنی سا خلاف وردی میں اکڑا و یو خلاف وردی خود دا اکڑا چه نبی علیہ السلام فرمائی لی دی لا یخلون رجل بی امرأت الا و صالحهما شیطان چه یو سڑی خضر دوالا یوزے نودری گی که یو پردی خضر و پردی سڑی سر یوزے شو درم شیطان دے شیطان دے سڑی پڑکی موسوسا چاہی یہ دے خضی تا گورا اور دے خضی پڑکی موسوسا چاہی نو گناہ تا خبر رسی گی نو نبی علیہ السلام فرمائی لا یخلون رجل بی امرأت سڑی و خضا بزان لکی گی نپردی سڑی و پردی خضا تس انگا ما کورت زان نما ترانا ناو دے دائی دے یو سنت خلق خلق دے دو قرچی دا ما پیغمبر فرمائی چی دیو کورت ورننو زنو درے دل بی اجازت غواڑے لاول با اجازتو غواره که ملو نشی دوباره با بیا اجازتو غواره که ملو نشی دریباره با بیا اجازتو غواره که ملو شو قوارده نوزا خو که پا درین دلم در تی اجازت ملو نشو نو بیا واپس دا نو تا تا خو ما زما دا کور دا داخلی دو اجازت نه در کرد او نه تا ما تا دری آواز کردی که در ننوزم در داخل شم کور تا در داخل شم نه دی اجازت گفته دی او نه ما اجازت در کرده دی دا دویم سنت خلاف ورزه او دریم دی دا خدای دا قرآن خلاف ورزی کرده دا دا خدای قرآن که را دی چی وقت البیوت من ابوابها چی کورتا و پا دروازه را ننوزی تا پا دیوال سنگ را بوده خو چی دا خبره او که حضرت عمر پا جڑا شو وان تایب صحابی تا چی دا خبره او که خو پزر دی ور تاور بل کر دا سنت و خلاف ورزی و بیاد صحابی نا اگی خو طول زندگی دا پیغمبر پا غیق که تیره کرده او طول جند اگی دا سنت و دا غی زندگی او یو صحابی خود پیغمبر علیہ السلام دا سنتو نمونه و نمونه چه دا دی وطا ہوئی اوہ او سنتو خلاف ورزی اللہ بدن انتا پوز کئی او پا دلیل وطا ثابت اکڑی حضرت عمر و توی جنہ ما ماف کا او تا سوئی جنہ پی زلاوالا دا وی ما ماف کا وی اغا ذات نمافی وغوالا چه دا چا نفرمانی دکڑی دا ما نسل مافی وغوالا با دیر او دکور لال پل کور تو پس اجدہ اللہ تا پریوت او خدای تا پا جڑا چی واقعی اللہ مانا غلطی شد خدای ما ماف کے استغفار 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 مافی غواری مافی غواری مافی غواری سحر شو پی ساری منزو کو منزن پس دی غلطا و تکشف او شو چستا دا غلطے ماف دی نو فورانی اڈر جاری کا ویلان سے پا پردکے او دا غکول کی او جنے دا اپا پردکے راولے
مکمل پرده کې چې امیر المؤمنین دی غواړي چې اوس دې تپوس وکړم چې دا روز لڼا روز ده چې دا شعرونه یې څنګه وي چې څنګه عمر فاروق رضی اللہ عنہ اجینه را واست پرده کې ځکه عدالت ته خو به سړی هم حاضریږي او ښځه به هم حاضریږي رڼو حضرت عمر ټوله شپه ژړلي وو دا سترګې یې د اوښکو نه سرې راوتې وې حالانکه که موږ سوچ وکړو په دې نو غلطي د عمر روانه د سنتو خلاف وردی نه ده کړې ولې نه ده کړې ځکه چې څوک د شریعت کوي نو مولا به ورته نصیحت کوي لیکن بادشاہ خو نصیحت نه کوي بادشاہ به د هغه د کور نه راوباسي او سزا به وله ورکوي د هغې متعلق چې څه سزا ده او کور چې دروازه مجرم نه لرکوي نو په دیواله به راوړېدی شي نو هغې دروازه نه کولاول ته خو چغې اجازت خو یې د داخلېدو نه دی غوښتې خو چغې خو یې ورته ووالي که چې دا شعرونه ولې او چې دروازه یې کولاو نه کړه نو پولیس والا یا بادشاه یا قاضي یا وزیر به کور ته نه داخلېږي په دیوال به خامخا وروړي هېڅ ګناه وته نه په دیوال به هم وروړي او معلوم او یوازې م نو ملګري م ورسره دي څه تهمت هم پکې نشته خو د هغه سنتو د خلاف ورده ټکي د حضرت عمر په زړه داسې کولی ودرولې داسې چې سار دربار ته راغې دا سترګې د جړا نه تکې سرې دي او په دې مخ باندې د جړا هغه اثر دي اجینې راوسته وی ما خو واقعی مخالفت کړی دی او غلطی مې کړې ده خو ما ټوله شپه الله ته وژړل د الله نه مې معافي وغوښتله او زړه نه مې دا راځي کشپن د زړه ته مې دا راځي چې الله زما دا غلطي معاف کړې ده زما زړه دا و چې زما دا غلطي الله معاف کړې ده اوس تا نه تپوس کوم تا را سندرې ولې او ته څه وایې وی عمره وی زه ځوانه جینه یم او زما خاوند هم یو نوجوانه لک دی او زما د خاوند وادو شو او دا واده نه پس زما هغه خاوند پنځه ورځې پس تا جهاد ته پلان کې علاقې ته لېږلې دی زه په کور کې یوازې پاتې نو چې د یو سړي د یو جینې سره وادو شي او د دې الک دا جینې خوښي او د جینې الک خوښي د ښځې خاوند یو بل خوښوي او دا الک دې ته جدا کې او د په میاشتو د جهاد په میدان کې ناستې او دا جینې یوازې په کور کې ناستې نو چې داسې شعرونه نه وایي نو څه به کوي ما ته هغه خپل خاوند را یادو او دا خپل خاوند په محبت په مینه کې مې شعرونه وایي غلطي را نه دا شوی چې زما واد لک زما دا آواز تا واورې حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فورا فی گورا دا دوارو جہانو سردار مبارک نکد دا سی سا حدیث من قولی او دا حضور پاک دا سی سا سنتی چی یو الک یو جنے سا روا دکڑی وفتا پسی دی جہاد دلے گا نو بس زمان صبر دی او کدا پیغمبر علیہ السلام طریقہ داری نو عمر دا دی خن دی کر فی خذا کورتا کورتا لار دا بی بینے تا پوسو کو بی بینے وی یو جنه او الک سو نموده ده یو بل نل صبرولی شی چی گزارو کی نو بی بی و تاوی دره میاشته دره میاشته که خاون ده خذی نجوده نو ده خذم گزاره کولی شی و ده خاون دم گزاره کولی شی او ده دره میاشتو نه چی زیادی گی نو بیا گزاره گرانه ده او چی بیا الک و جنه وی نو گزاره گرانه ده نو ده آقی یوی جنه پا خبر حضرت عمر مکمل اڈر جاری کو چی سمرا مجاهدینو او دا اغی جرنیلانو او کمانڈرانو گیر چا پیر پا علاقہ کی ٹولو تے اڈر جاری کر اعلانی ہو کر وی چی دا چا وادشوی او جہاد دا تلے دے نو دا دریو میاشتو نا زیاد با پا میدان دا جہاد کے نپاتی کیے گی دریو میاشتو با تیرے نو دے بخبل کور ترازی دا پا دے بل مجاہد دی نو چی دے کور کی سمودہ تیری کی نو بیا بزی دریو میاشتو نا زیاد با پا محاذ باندے یو مجاهد واده کړی نه دا یو اډر جاری شو دا ګوره دا هغه جینې د برکت یو عام اډر جاری شو چې تا را سنت ما ته وښایه په دې کې د پیغمبر علیه السلام سنت نه دې کې خو واقعي د نبی علیه السلام مبارک سنت نشته دی راشه چې سنت په دې کې نشته نو موږ به عرف له راشو په عرف په فیصله نو خبره مې چې هغه جینې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته یو خبر چوله چې تاره دریو سنتو خلاف ورزی وکړه ټوله شپه یې ساره پورې چې دربار ته مجلس ته مسجد نبوي ته راغی د جلانې سترګې سرې دي او په مخ یې اوښکې روان دي صحابه به په سنتو عمل چې د حضور پاک سنت به یو صحابي نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مجلس کې کېناست حضرت عبدالله ابن عمرو ابن العاص رضی الله عنه هغه یو صادر په سر کړی و د هغې صادر رنګ د ښځو د جامې په شان دی و نبی علیہ السلام و تیو عبدال
وی دا سادر دی سنگ بسر اپویش چی دا پیغمبر علیہ السلام دا تپوس دا دا ناراضگی تپوس دی بزر دا مجلس نا پاس ادلان او کور تنور بلو آغا سادری پا تنور کی غورو سار کی راغی دا پا ابو داود شریف کی دا حدیث دی سار کی راغی نبی علیہ السلام دی تپوس رو که عبداللہ اصادر دی سکا وی سیب تاسو پا ان پویش چستاسو نو خواق نو ما پرون پا تنور کی غورو وی دا اللہ بنده تنور کی دی ولی غورو وی لور لبا دی ورکلیو بی بی لبا دی ورکلیو زنانو لبا دی ورکلیو زکا دا دی رنگ دا سیو که دا دا سلو سر مناسب نره دا دا خزو سر مناسب نره گوره دوم را دا پیغمبر علیه السلام پا معمولی نظر چی پویشونو گون قیمتی سادر ارتا خورده نه حضور پاک مبارکو فرماید چی سری با اغا جامعه چی چی اغا دا خزو پشانی پا بناوت که بم دا خزو جامعه نا چی او پرنگ که بم دا خزو جامعه نا چی او خزی با اغا جامعه نا چی چی اغا دا سلو پشانتی وی که بناوتی دا سلو پشانتی دام گناه دا او کرنگی ابن سلو پشانتی دام گناہ دا دا بالکل ممنوع دی بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پدغ سلو او خذو لعنت ویل دی لعن اللہ المترجلات اغا خذے چی غیبا جامکے او پشکل کے دا سلو پشانزان برابر ای ویخت لکا دا سلو دی زمانہ کی گوری دیر زنانا دا سر ویخت دا لکا دا سلو پشانتی جوڑی فدی دا دوار جہان و مبارک سردار لعنت ویلی دی گناہ کبیرن یا جامع دا سلو پشان جوڑائی یا پیزار دا جی سلو پشان جوڑائی یا پلار چی زی گردی لکہ دا سلو پشان تی گردی مترجلات و تویلی کیے گی دا سخت جرم و سخت گناہ او لعنت دا نبی علیہ السلام ویلی دی دا اللہ لعنت تی پچا المتخنسین من الرجال اگر سلی که دا خزو پشانتی شکل جوڑائی سلو ویخت دا خزو پشانتی یا جامعی دا خزو پشانتی یا دا جامعو بناوٹ دیر لکان گواری دقت جامعی چی لکه دا خزو رنگونا او دا خزو شان بناوٹ درونو دا حضور پاک سنت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو مثال ورکی وی دما استاسو دا سے مثال دی مشکات شریف کی دا حدیث دی لکه یو سالی اور بلکی اور ویچه اور کل بلشی دا پتنگان را دی اور دا خشتا و تخکاری خکلی وی دا سالی لگیا دی دا پتنگان دی اور نشاری چی اخواش مراز ایک وری دا اور خود تخشتا خکاری لیکن پتنگان دی سالی خبر نمانی دی نیغ را روان دی اور و تخکلی خکاری سور مزی دا نو اور ترا روان دی خو چی دا آغا سلی خبره او نمانلو دی اور ترا لیل پکی ور پری وطل نو دو خلا شو سو دی وی دقا سی دماغ تاسو مثال دی تاسو تا دا خواهشات او دا گناهونا دا سخکاری دا که اور دا لمبی پشان خشت سور نو تاسو پا مند ور روان دی او زده تا بچه مران دی گوری دارا تا خکل خکاری خشتا خو که ور لینو دن نگوری تبینا دن نحلاکت دی نوی تاسو پا ما غالب شوی او پا دی اور که زان داخل ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوی مثال ورکی وی زماؤس تاسو دا سے مثال نی لکا یو سلی یو کور جوڑ کی او پا آغا کور که غشتخ کلی درستخانو غوڑی او قسم قسم خوراکون پی دا پاس کیری او یو استازی اولی کی چی ورشا تا خلق رو بلی چرانه نوزی پا دی کور که دن ندوڑی دا او قسم قسم خوراکون لی چی غو خوری وی چی صبح دا آغا استازی خبر او منی خو کور تا بداخل شی او دا آغا درستخان نبخشتا روڑی خوری او ای که صبح دا آغا استازی خبر او نمانی نو کور تم داخل نشو او پا کور که دن ندوڑی مون خوالا وی دا کور جنت تی دا کور جنت او پا دا چی کم درستخان پا که غوالی دلی دی دا دا جنت نیامتو ندی او وی دا چی کم استازی دی وی دا زیب نو کوئی چا زما خبر او منلا او دا جنت دے کور تا داخل شو دا جنت خوراکو نبو کری او که چا زما خبر او نمنلا دا جنت کور تا بداخل نشی او دا جنت مزی او خوراکو نبو نصیب نشی نو رونو سنت دا حضور پاک دا غیب تابیداری دا جنت ذریعت یو دیر لوی عالم تیر شوی دے امام ابو داود رحمت اللہ علیہ دا حدیث اللہ استاد دیر لوی سلی دی دبر لوی سلی دی چی چوبیس گھنٹے دا حدیثو پا تکل کے باو چوبیس گھنٹے دا مانا چی پا خوب کے
او دا خوب نمخ که او دا خوب نرستو در یه علماء دا خوبونم دا محدثین و دا حدیثو سر تعلق داری خوب کم دا حدیثو که چکره نو امیشه دا پیغمبر علیه السلام احادیثو درس پیکاو دمر الوی سالیو که پاق زمانه که الوی بزرگو سهل تستری رحمت الله علیه الوی بزرگو نو آقای اوزل در امام ابو داود سه مجلس تراغی جراغی نو خلقو دتا وی سیب دونه پیجن وی سیب دا آقا سهل تستری دی ابو زرگ چی پا بزرگی و پنیکه مشور دی نو امام ابو داود سه با تزر ور پاسه دی او ور ترغار آواد نو آقا سهل تستری و تا وی سیب دا ما یو جد تی تال را غلیب دا ما دا جد پا پورا که امام ابو داود ورطوی بلکل چی دا ما پا وست کی پورا کوم با وی ستا پا وست که دی ما سر وادو که چی پورا که با وی تی ما تا وای کنه چی دا ما سنگ پا وست که دی که دا ما وست کی خام خواب پورا کوم وی نستا وست که دی ما سر وادو که چی دا ما دا خبر با پورا که وی خدا وادو میده چی دا ما پا وست کی پورا کوم با وای صدی وی امام ابو داود وی دا جب دی رو باسه چی دا لیخ کل وی دا ما پا جب سکه چی دا ما جب خکوله وی گوره ما سر دی وعده کرده دا ستا پا وست که دا جب رو کن دا رو باسه چی دا لخکول کم وی دا ما جب ولی خکوله وی پا دی جب تا دا پیغمبر علیه السلام دا حدیث و درس که توی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم کذا حضور پاک دا فرمائی لینی حضور پاک دا وی لینی حضور پاک دا کار کرده د دینه منع کړی دا نو چې په کومه ژبه تر روزانه د حضور پاک دا حدیث و درس کې زړه مې غواړي چې دا د خپل کوم مزل مې دې پسې کړی او دا کوم کتاب چې لیکي زموږ په لویه دوره کې طالبانو ته دا کتاب مونږ خایو سنن ابی داود د دې کتاب متعلق هغه خپله لیکي وی چې دا چا په کور کې زما دا کتاب موجود دی وی دې داسې وګڼي لکه د په کور کې پیغمبر علیه السلام موجود دی او د سره خبرې کوي من کان فی بیته کتاب ابی داود دا چا پا کول که دا ابو داود کتابی فکا انا ما فی بیته نبیون یتکلم دا سی دیو گرنی لکا پیغمبر دا ما کور که موجود دیو ما سر خبره کئی سمرا لوی سره نا حدیث لوی امام لیکن یو زل دا دریا پا غانا والان یو سره انتو شو کم آغا سره پا یو بحری جس کیو یو بحری غطر کفتے وا پا غی کیو آغا چی انتو شکو نو بعضی وقتی سڑی انتو شکی نو مسئلہ دا دینم دادا که دیده کوششو که چی دا مخ پٹ کی پلا سبان دی پٹ کی یا پسادر دی پٹ کی او یا که خلقی دا خلقو ندی مخ بل طرف تواری زکا دی سر دا خلی دا لاری وزی نو چی بل مسلمان دا ضرر لار نشی او بل دادی چی سڑی پی بد مخکاری نو بیا دا شریعت مسئلہ دا درونو گولی دا سنت معلوم که خان چی پده ملک نو چی دی انتو شو کی نو دی دی اوی الحمدللہ دا لفظ دی وی الحمدللہ دا مانا چه اللہ لسنا دا دا ولی دی وقت کی وی الحمدللہ ولی وی نو یا وجہ کوئی دا دا چه لیوانی انتوشی نکی روخ سالی انتوشی کئی نو چه دا انتوشی وکا نو دی وی شکر دی خدای تا لسنا دا چه لیوانی نیما او روخ دی پیدا کری بل دی انتوشی سرا دا برن دا دماغ و دا نزلو دا رتوبات دا بار روزی نو دی با دا خدای حمودو چی شکر دی خدای انتوشی میو که چی پا دی مخ که و پا دی تندی که می کم گند چی اغت بار رو او دریم آو جیسه دا دریم دا دی انتوشی وقت که دا سڑی دا شکل بلکل بدل شی کتا زان تا پایی نکیو کتا زان نبا مو یاریگی بلکل خلق و لوشی پوز بلشان شی سترگی بلشان شی مخ بلشان شی دی انتوشی که بلکل دا سڑی دا مخ دا سی چیلا کتا بیو چی دادن اس دیو جوڑ شو کسا بلات جوڑا شو نو چی دی بیا فورا انتوشی مخ سمشی دی وی الحمدللہ شکر دی خدا چی دا مخ و مروان شو پوز خلص ترگی خوچی واپس سمشوی کده دا غی انتوشی پا حالت که چی دا ما کم مخ جوڑ شی که پا دی حالت پاتی شو خدا خو بیا ما نقبل بچی و قضب یریگی دی وی الحمدللہ چی شکر دی مخ مستا واپس ٹک کم نو دی با الحمدللہ وی او چی سوکی ووری ناغا با یرحمک اللہ وی نور الفاظم بکشتا خو تاسو به نور یاد نکړی شئ دومره کافی ده چې انتو چې کوي څه به وایې الحمدلله او چې څوک یې واوري هغه به څه وایي یرحمک الله تا ته دې الله رحم وکړي ولې ځکه دا خو د بیمارۍ څه نښه ده نو خدای راباندې رحم وکړه دا دعا به خو نبی علیه السلام مبارک په مخکې یو سړی انتوشي وکړ هغه وی الحمدلله نو حضور پاک وی یرحمک الله نو بیا بل سړی انتوشي وکړ نو نبی علیه السلام ورته یرحمک الله ونه وی نو اغا سلیه و تاوید اللہ رسولا وی اغا انتو شیو که تاو تا ارحمو کلوی او چه ماو نکنو ما تا دیو او چه ماو کنو ما تا دیو نوی داوالی
وی هغه الحمدلله ویلو ځکه مې ورته وویل تا الحمدلله نه وینو ځکه مې درته ونه وی. نو علما لیکي چې څوک کنټوسي وکي او الحمدلله وایي نو ته ورته یرحمک الله وایه، او که هغه الحمدلله نه یې ویلې نو خیر دی که ته یرحمک الله نه وایې، بلکې مه وایه ورته. او که درې ځله هغه انټوشي وکړه درې ځله ورته یرحمک الله وایه، او چې درېو ځلو نه زیات شو بیا ورته مه وایه، ځکه یو سړي یو ځل انټوشي وکړه حضور پاک ورته یرحمک الله، هغه وی الحمدلله. بیا انټوشي وکړه سړي وی الحمدلله حضور پاک ورته یرحمک الله، هغه بیا انټوشي وکړه وی الحمدلله حضور پاک ورته یرحمک الله. یہ پدریم زلی وک وی الرجل مسکوم وی د دې سړي زکام دې جوړ بیمار ده، نو چې درې ورځې نه انټو چې زیات شنو کبیا وته نه وینو پروا نشتا. غور دا د شریعت خبرې دي. اوس دا یو راکوټي سنت ده، هغه سړي په دریابی کشته کې انټو چې وک نو شیشه نه مخرا بار کړ، نو امام ابو داود د دریاب په غاړه ولاړو دوا ورېدا. نو ګورې د دین بلا مساله مو دا يرحمک الله واجب دی، دا وای خامخا بعض علما وی دا واجب دی، خدا په هغه چا واجب دی چې مجلس یې اوري، که مجلس جدای نو بیا واجب نه دی. لکه دی جمعه کې چاوي انټو شو کو نو د جمعه دا خلک به سره يرحمک الله، او که په دې لار سو کروان دی هغه يرحمک الله نه منو پروا نشتا، هغه مجلس جدا دی. نو چې دې سړی په دې دریابی کشته کې وي اډو شو کوي الحمدلله، امام ابو داود د دریاب په غاړه هغه واورید، اوس مجلس یې جدا دی، کشته کې د دریاب په غاړه کدی یرحمک الله نه وایي څه ګناه پې نشته، لیکن بیا هم وایي یاره ودرېږه د پیغمبر په دې سنتو عمل کو. نو هغه یو کشته خو دریاب په میانځ کې وه، یو راکوټې لانچ والا وړی کشته والا ته اشاره وکړه دې خوا راشه، وی دې غټې کشته ته ما په څو پیسو بوځې، وی په درې درهمه درې روپۍ پکې کېناسته غټې کې، وی ما ته به بیا ودرېږي ما به راولې، وی ښه چې دې ورکوس کړه کشته ته وروخت سړي له ځان ورورسو، وی دا انټوشې تا کړې وی یو وی یرحمک الله، هغه ته یې ورواورو وی لازم نه ورواورو. یو غیبی آواز ورته شو وی اے امام ابو داودا پدرې درهم د جنت وګټه، پدرې روپۍ د جنت وګټه، خبره درې روپو نه ده په سنت و عمل، پدرې روپۍ یو سنت جم دې کړ د پیغمبر علیه السلام، هغه کشته کې چې نورو خلکو کتلی اوهو ولکه درې روپۍ د یو سنت لپاره ورکړې، هغې به په سونه عمل کړي جنت کې ځان له وګټه. دا حدیث لوی استاد لوی عمل، او دا پوٹی نی غندی دا سنت و تابیداری دا دوالو جہان و مبارک سردار فرمائی. ور اقلی یو حدیث ہوئی خو عشقی شیرونے ہو دیر مدیدار او خشتا دا عشق نک شیرونے ہو، یار دا سڑے چی دا شیرونا چاویلی دی کنا دا بے دل دا اخو بس دیر لوی ولی اللہ دا زمانے ہو دا ملاقات پکار دے دا کڑیر دا عشق دا نبی علیہ السلام او دا اللہ دا عشق خشتہ خشتہ شیرونا او خشتہ خشتہ ناتونے جوڑ کردی دی دا بڑیل بے بزرگی دا لخدے بے دل لخو ملاقات لطلق پکار نو دا اندستان نروان شتر تا غا زمانہ کی خلارے موٹرے نوے نو ایران تیزان و رسا اب پارسی شاعر چی تا پوسے ہو کدہ بے دل بے دا مخامخ ایک اور دے نو چی دروازے و تاوالا اول رووتا دا خدا خیالو چی دا شیرون ایڈیر خشتہ دی مزیدار دی اعلاخ کل شیرون دی نو چې دا شیرونه د داسې دي خدای بډېر لوی بزرګي خپل پټکی به والی او د سنت جامې به چولې او خشت خپل ګیره به تسبیح به لاس کی وي دیندار به چې د دروازې نه سړی روت سړی سونا مونا دي ګیره نشته او بریتی نشته او سریم سر تور دی او جامې هم د انګریزانو د لباس په شان دي نو دا سړی وته وای چې بے دل سره مې کار دی وی زه بے دل یم وی شاعر بے دل وی ما غزیم کر او هو بس خو چې څنګه یې ورته وایي چې زه یم د هغه په لکه خو یو شکل وکړه د دې شعرونو نه په لکه یو شکل راغلی دا خو به ډېر لوی عجیبه خشته ښکلې شعر یې نو بس فورا ورته غصه شو زه د هندوستان نه ستا ملاقات ته راغلی یم ته د پیغمبر علیه السلام شعرونه مې بېدله او ریش را مې خراشي او ګیره خره دا څه کې دا شاعران اجر جواب وایي هوښیار او تسوی وی ریش را می خراشیم ولیکن دل مسلمان را نمی خراشیم وی گیر خریم خود مسلمان را نخریم گیر خو خریم خود مسلمان را نخریم لکه مسلمان تا ضرر نرسو بعضی خلق اسم داوی
کته وته یره را ته خو ګیره خره او دا ولي کې یره وی ګیره خره مغه استاد پشاد دلیم خان اور عمل میټیک دي نور نه دې موږ څه خبر یم کولې ظاهر ته ګور یا کو ته ویله کته هم نه کې مله تا دونه منځرو کله تا نو سم خیمه ته کوا منځونه انا کله موږ استاد موږ ته خو پیغمبر دغه موږ خولې دي چې موږ کوي بس دا عمل نه نو د انسان عمل چې باندې یو سړی اعتراض وکړي چې دا ګناه کې نو موږ د خپلې ګناه دا نه وایو او یاره یو سړی دې ګیره خری او ته ته ګیره خری دا چې مو دا چې وای او یاره به شک دا ګناه کوم ما ته دا وکړه چې خدای توفیق راکړي دا خپلې خبره یا د الله نه زم سوال کوم چې خدای پاک توفیق راکړي یا یو سړی دې او جامع د انګریزانو دي او ته ورته د انګریزانو ما جامع دې اغوستري هله ته څه وایي زمړه تا څه کوم داسې دغه شړې آباد کړې او کوم جمعات ته آباد کړ خدای پاک خدای چې تا ته نصیحت کوي په دې غوسه کېږي ولې چې تا ته ویلې پاس انګریزانو دي یاره واقعي ښه نه ده ګوره ګناه ته ګناه ویل دام جرم دی خو چې ګناه ته ګناه وې ممکن نه خدای برې ته واړی خو چې پاک ګناه فخر کې او څوک درته وایي دا ګناه مه کوه هغه لرټ جواب ورکې په دې ګوره الله ډېر زیات خفه کېږي نو هغه وله اوس څه وایي او ورته وایي چې ښه ریش را میخه راشیم ګیره خو خوریم دل مسلمان را نه میخه راشیم وایي د مسلمان زړه نه خریم چاته ضرر نه رسوم دا هندستانی ورته څه وایي وایي غلط گفتی دروغ دی وې غلطه دی وې دل رسول الله را میخه راشي د پیغمبر زړه دې خریلې دی نو د پیغمبر زړه په زړه چاله راکاږي او ته د مسلمان نه خریم بس بے دل حیران شو سنت و اتباع د پیغمبر سره مینه ده سنت و خلاف ورزی د پیغمبر دشمنی ده د ایران نه خپه کېږی ما بعضې رونه به کیدی شي د ګیرې پخرایلو کې مبتلی زه به د خدای نه سوال کوم چې خدای توفیق ورکړي خیر دی په دې مه خفه کېږی خدای به توفیق درکړي انشاءالله د ایران نه دوه کسان استادی رالل پیغمبر علیه السلام نو کافران په دې خبره سوچو کې ښه کافران مسلمانان چې نبی علیه السلام او دواړو ګیرې خریلې وې چې نبی علیه السلام لرال مخې ته بل طرف ته واړو حالانکه کافر چې عمل کوي نو خو کافر دی کنه اغه ګیره خلاله به حضور پاک مبارک ته مخبل طرف ته واړه وی دي سره تاسو خبره وکړه صحابه او ته وی ما نه خوکه دا ګیره ولې خره رسول الله مبارک فرمای احفظ الشوارب بریت لام کې بریت واړه کې پکې چې کټ کې لنده کې وعف اللحا ګیره غانه کې غنوالي لفظ دې پکې غنوالي وعف اللحا ګیره غانه کې دا پیغمبر علی السلام مبارک وینا او دا زمونږ یو کتاب لیکلی طریقه محمدیه یو کتاب دی ډېر مزیدار خپل واقعیات د عبرت خبرې دی پکې هغه کې یو روایت راوړل دی وی چې څوک حج لاړ شي او د مدینې منورې ته لاړ شي د حج نمخ کې ارستو او الته پیغمبر علیه السلام مبارک ته مخامخ ودرېږي او سلام به واچوي او ګیره خړلې وي په قبر مبارک کې دنه پیغمبر علیه السلام مخبل طرف ته راغله واجب دا ګوري سنت هم نه ده رونو دا او داولې ډېر خلک دا وایي یاره که ګیره مې پرېښه او دا ډولې به نه ښکارم تاسو ټولو نه په جمع یو تپوس کوم ما ته رښتیا وایه چې د پیغمبر علیه السلام د خدای خوښو که نو وایه او د پیغمبر علیه السلام شکل دا په ټول مخلوق کې ښکلی شکل و که نو که ګیره خریل ده ښکلی شکل وي نو بیا به پیغمبر علیه السلام ته الله نه وایي چې ګیره پرېږده هغه له خدای ښکلی شکل خوښاو نو ګیره د ښکلی شکل نښه ده ځکه خو پیغمبران نه خوښه کړې ده یو لک سلیری زر پیغمبرانو کې او پیغمبر داسې نه تیر شوی چې هغه دې ګیره لنډې کړي یا دې ګیره خریلي د ټولو ښکلي خشته ګیره نو کله چا وي خریلي نو خیر دې نیت وکړي الله به توفیق درکړي موږ به د الله نه سوال وکړو چې الله ولا توفیق نصیب یوازې دا نه نور ډېر سنتونه چې زموږ په عمل نشته په ولاړې ډوډۍ ګانې موږ خورو په ولاړ اوبه موږ څښو په دې معاشره کې اکثر په دې غټو غټو ډوډو کې دا چې کوم دا حکومتي سطح باندې ډوډۍ وي نو اکثر په ولاړه ډوډۍ نو بعض علما لیکي که په ولاړه سړی ډوډۍ خوري نو جایز دی منع نه دي په ناسته بهتره ده لیکن دې زمانه کې د ولاړې ډوډۍ د کافرانو یو شعار دی دا د کافرو د عیسایانو او د یهودیانو طریقه ده چې دوی په ولاړه خوري من تشبه بقوم فهو منهم څوک چې یو قوم سره ځان مشابه کوي نبی علیه السلام فرمایي دی دا هغوی نه دی ولې موږ په ولاړه ډوډۍ خورو ولې مونږ په ولاړه چیسکو بعضې داسې مجلسونو کې زه په خپله شریک شوم بعضې ملګرو هلکه مونږ په ناسته خورو یاره بیا به راپورې خلک خاندي ما یو زر کاره ته دې مونږ پورې خلک خاندي خو چې رسول الله مبارک خفه نه شي دا پیغمبر په سنتو عمل پکار یا په ولاړه بول کول
ها یو سړی داسې جامې چولی چې په هغې کې کېناستی نه شي نو عذر دی وله نو خیر دی، لیکن چې جامه داسې وي چې دې کېناستی شي او ځای د ناستې وي نو په ولاړه ولې بول کوي؟ په ناسته دې بولو کې کنه. حضور پاک فرمایي وي چې ډوډۍ دنه په ځمکه پرېوته هره اوچته کړه، او چې دې راوچته کړه نو چې خاوره به پورې لګېدلې ده هغه ته یې وغورځه او باقي وخوره. یو لوی صحابي عراق ته تللی و، د نبی علیه السلام صحابي و، عراق ته لاړ، په حیثیت د گورنر لاړ، گیر چاپیر نوکران ورته راتو دي غلامان، د ډوډۍ خوړه یو نوړی ته لاندې پرېوته، چې دې څنګه لاندې پرېوته نو در اوچته کړه خاوره ته یې وڅنډله او باقي نوړی خولې ته واچوله. او چې کوم غلامان و د فارس د ایران هغې وی صاحب دا کار د خلکو مخکې ونه کړي، گورنر صاحب دا د دې خلکو مخکې ونه کړي، بیا به وایي چې دا دې څه کوي؟ دومره یې رسناک دی چې د خاورو ډوډۍ واخېسته خاورې ته وڅنډلې او باقي خولې ته واچوله. او ته څه وایي؟ وی اترک سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم لهؤلاء الحمقاء، وی دې قمقلو د پیغمبر سنت پرېږده. ما ته خپل ښکلي پیغمبر فرمایلی دي چې کله ډوډۍ دنه په ځمکه پرېوته چې کوم شی خاورې سره جګېدلې دی هغه ته وغورځوه باقي وخوره. زه به د خپل پیغمبر په سنتو عمل کوم، مسلمان به مسلمان علی چې د خپل ښکلي پیغمبر په سنتو عمل وکړي. او یو حدیث مشکات شریف کې شته، رسول الله مبارک فرمایي من احیا سنتی، چاچی زما سنت جم دے کا عند فساد امتی، امت فاسد دے سنت بان عمل ختم دے او دے او سنت جم دے کا. نبی علیہ السلام فرمائی فلہو اجر مئت شہید دس سلو شہیدان و ثواب با اللہ دلور کی، سلو شہیدان و ثواب دے زمانہ کی زمان پا خادو کے او زمان پا غمونو کے دس سنت و خلاف بردی شورو خادو کے خو بالکل دیرہ زیادہ دا کہ او شک و شبہ نشتا رواجونه دي. او دارنګه زمونږ په مړو کې سونه رسمونه دي، دا را تخته الواچي دا خلک دا مړي پسې کوي، دا د هندوانو رسم دا په شریعت کې نشته. په تخته مړي واچي دغلته الوا پخی، دا هغه خلک ماشومان یې نه خوري د کې ولا ورکوي او بېځایه پیسې ضایع شوې، دا یو رسم دی، دا سنت نه دی د نبی علیه السلام. بلکې مور یې دلی یو ځای کې چې مړي شي کباب پخی، هلکه وایي دا کباب ولې پخی؟ وایي دا د مړي خوله ترخه شوې ده په ځن کدن کې او دا کباب تر سکوني نو خوری ته خوله د هغه ترخه ده او خوری ته تسکون ته خوری. دا رواجونه دي د خلک زی زمون په دې وطن کې اصل کې هندوان پاتې شوي. نو ډېرې قصې پیسې د هندوانو رسومات دلته کې روان دي. نازلي تا پکې څه خبره وکړه؟ د چورې خبره دې وکړله. نو چورې خو هسې ښه شی دی، چورې چې دغه معده کې پکې سوچه غوړي واچوي او څه ورته ویلې کېږي پکې چینی مینې واچوي یا ګوړه پکې واچوي، یو بهترین خشته خوراک دی. خو په دې میاشت کې بعضې خلک وایي چې یهودیانو چوری کړې وه او څوک وایي عایشې بیبي کړې وه، دا ټولې خبرې ته روغ دي. د شریعت څه حکم د چورې متعلق نشته په دې میاشت کې چې دې میاشت کې د خامخا خلک چوری کوي، بلکې که څوک یې بدې نیت کوي چې دا د شریعت یو حکم دی او د شریعت یو عمل دی. او چې مې وکړنو ما ته به ثواب ملو شي او که مې ونه کړنو ما ته به سزا ملو شي، نو دا بدعت دی، دا ګناه ده. بیا بلکې زمونږ خلق په چورې د مور د خور لور د حق نه ځان خلاصوي. یو شکری چوره هغه خپل حق یې چوری وړي، یا یو جوړه جامې چې د یو اختر او بل اختر کې وړي، دا څه کې یاره چې د خور لور حق دی که نه؟ جایداد کې چې کوم د سره پنځه شپږ جره به کېږي هغه نه ورکې، کور کې چې د سره کېږي هغه حق نه ورکې. او دا حق دی دو تلور ڈوڑای یوزے کے و میدے کے او پکی سیب اگ گوڑا مونا واچے او ولی ورو لے گے، دا دا خور لور حق دے. رونو خ خوراک دے سو گناہ نشتا پا دے خوراک کے نفس خوراک کے خشے دے. دا یو میاش کے سرا دی تخصیص مکوے چگنی دی میاش کے بدا دا خوراک کوم پا بلکی بینا کوم دے او خور لمولیشی لور لمولیشی دے کم سپا بندی نشتا، خدا یو میاش کے سرا مت تڑے چې دا غني په دې میاشت کې بدلې گمبله کې بنا. او د شریعت یو طریقه مګر دا وې چې دا د شریعت د پیغمبرانو یا د صحابو سره طریقه ده، دا طریقه مګر دا وې. دا چې ډېر رسمونه رواجونه دي زموږ په دې وطن کې خواري دي. ښځه چې په ډولۍ کې وړي نو قرآن شریف ورته په سر د پاسه کېږي. دا تاسو ته کړي چې قرآن ورځي به او کنه ورځي؟ دا تاسو ته کړي دي. دا تاسو ته کړي چې دا قرآن خو دې ورته په سر کې خو او داس کېم دا او داسې نشته. او بیا چې ډوډۍ نه کوچي نو قرآن ورته په سر کېږي او په کوټه وردن نه کوي. تپوسو کې چې پاکه ده او که پلیته ده، قرآن ورځي او که ولا نه ورځي؟ ټیک ده، قرآن شریف ډېر د برکت کتاب دی، نه څوک انکار نشي کولی. خو دې له خدای قرآن نه دی راځي چې دې مړو سره په کټ کې وړي او یا زنانه سره په ډولۍ کې وړي، دې لپاره خدای قرآن نه دی نازل کړی. او یا زنانه چې د ډولۍ نه کوسي نو څوک غنم راوالي شاته ونوړي او څوک ماشوم راوالي پکې کې ولا ورکي، دا ټول رسمونه رواجونه دي.
دې شریعت سره اوس تعلق نشته. رونو هغه وکیا چې کوم د دواړو جهانو مبارک سردار کړی دی. دا مونږ تاسو ټول منو چې دین پیغمبر علیه السلام کوم راوړی دی نو مکمل دی که ناقص دی؟ جواب راکړئ مکمل. که څوک دا وایي چې نه دین کې لږ کمی وبولو زه پوره کوم، خو دا خو ډېر لوی جرم دی. دین پیغمبر علیه السلام مونږ ته کامل راوړی دی، نو حضور پاک مبارک چې کوم سنت مونږ ته پرېښي دي مونږ به د هغې تابعداري کوو. او که د پیغمبر د سنتو نه خلاف مونږ د ثواب په نیت یو کار کوو هغې ته بدعت وایو، او که د ثواب نیت پکې نه رسم بی دینه به ځان ساتو. نو رسول الله مبارک فرمایي چې چا زما په سنت عمل وکړ هغه زمانه کې چې زما سنت ختم شوی دی نو فله اجر 100 شهید د سلو شهیدانو ثواب او اجر به رب العالمین د انسان له ورکړي. دا ډیره لویه خبره ده او ډیر لوی ثواب دی. او صحابه کرامو د پیغمبر علیه السلام یو یو سنت، حکیم ابن حزام رضی الله عنه د حضور پاک یو صحابي دی، راغی نبی صلی الله علیه وسلم سوال وکړ پیسه شیرا ولې ورکړه، دوباره بیا سوال وکړه بیا ولې ورکړه، درې باره بیا سوال وکړه بیا ورکړه. چې بیا سوال کو نبی صلی الله علیه وسلم ته اے حکیم وی دا مال ډیر خوږ شی دی او ډیر مزیدار شی دی، د انسان د لوه ته شوق کې پیدا کیږي. خو که چاله چا اسې ورکنو علی دی، خو که چا په تمه او په سوال باندې له چا نه مال حاصل کړه نو خېټه به پرې نه مړېږي او برکت به هم پکې نه. خو چې دا خبره واورېده حکیم ابن حزام رضی الله عنه وی وی دا الله رسول زما د قسمې چې نن نه پس به باز د چا نه مال وانل. حضرت عمر به غوښته وي حکیم راشه وی ستا په دې بیت المال کې صدق خپل حصه دی والا، وی نه باز ما د پیغمبر علیه السلام سره وعده کړې ده اگر چې خپل حق غشتي چې د بیت المال نه ګناه نه ده، چې غواړي نو څوک یې درکوي او نه غشتل هم بیا ښه خبره نه ده. بعضې وخت څوک چاله پیسې ورکوي او دوی وي نه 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 مرا کوه مرا کوه مرا کوه، که زکات یې پتا نه کېږي خو ټیک ده، لیکن که اسې صدقه خیرات یې نو مالدار نه مورکول شي او غریب لم دا قبر مه کوه والا. حضرت عمر له نبی علیہ السلام جو دل پیسې ورکولې هغه وی سیب زمانه محتاج له ورکا، نبی علیہ السلام وی خذ هو تیوالا او ځان په مالک کا نو پخپله بیا غریب له ورکا. نو دا هم نه کېږي قبر هم نه کې، لیکن حکیم ابن حزام یو خبر له پیغمبر علیہ السلام په مخ کې وکړه چې سیب نن نه پس بده چا مال نه کوم چا نه بشي نه اخلم. عمر به خلکو ته وی اے خلکه گوان شه ورې زه حکیم لره د حق ورکوم خو دې پخپله نه دي. صحابه کو عجیبه مثالونه عجیبه نقشه وي د حضور پاک مبارک. درونو د پیغمبر علیه السلام په هر یو سنت عمل کوي او په دې فخر وکړئ. فخر چې یو انګریز د خپل انګریز په لباس باندې چې هغه نیم لنډې بونډې لباس دی په هغې فخر کوي، زه د خپل پیغمبر په لباس ولې فخر ونه کړم؟ چې خلک د انګریز په شکل فخر کوي نو زه د خپل پیغمبر په شکل ولې فخر ونه کړم؟ قسم یې د پیغمبر شکل ځان له فخر وګڼئ، د پیغمبر عقیده ځان له فخر وګڼئ، د پیغمبر په طریقه خوراک، د پیغمبر علیه السلام په طریقه سکل، د پیغمبر اے د اودس ماتي چلم حضور پاک صحابو ته خولې دي وی چې اودس ماته وی قبلې ته به نه مخ کوي نه به ته شا کوي، استنجا کوي نه به قبلې ته مخ کوي نه به قبلې ته شا کوي، او ځان خو پوره پاک ساتي پاک کې او د هغې نه پس اوبه استعمال کې او مسواک ومږې چې غاښونه پاک شي، غاښ مکمل صفاو ساتي. دا خشته خپل سنت دی. د مریض ته پوس ته چې لاړ شئ ډېر ورسره مه کینئ، لږ ساعت ورسره کینئ چې د کور خاوندان تنګ نشي. او د مسلمان په مسلمان یو څو حقونه دي. یو حق یې دا دی چې ته بیمار پرسی وکې او چې ته د مریض ته پوس ته زموږ خلک څه کوي؟ د مریض ته پوس د سنتو په خیال ګورې څوک نه کوي. ته زما ته پوس کړې ځکه ته پوس ته ځم او ته زما ته پوس ته نه کړې ډو کومه ولا هلکه خبره خو د سنتو نه وته. په دې ریته چې یو مسلمان دی او ماته پیغمبر علیه السلام فرمایي تپوس یې وکړه نو چې ته د هغه تپوس ته ځې تر څو چې کور ته نه راغلې هغې پورې او یا زره فرشتې د رحمت دعاګانې دې لکوي. د یو مسلمان د ملاقات دپاره د الله د رضا دپاره چې ته روان شې، ګوره پیغمبر علیه السلام فرمایي چې الله خوشحالیږي زره د ملاقات لدم تر څو چې کور ته نه راغلې فرشتې دې له دعاګانې کوي او فرشتې دې ته څه وایي؟ وی تلل دې په جنت کې دي او راتلل دې په جنت کې دي. یو سیس کې ستا پیدا را سنتو په عمل کې داسې نه ده چې ګنې اسې رسم دی په دې کې ستا ته دومره نیکۍ لیکلې کېږي ثوابونه لیکلې کېږي چې قسم دی که هغه ته هم شمېرې. نو د سنتو تابعداري کوې ښه د پیغمبر علیه السلام په طریقه او فخر ګڼې د مخکلې پیغمبر دی زما د هدایت دپاره الله لېږلې دی چې ما لی کم دي دوړې دی هغې کې زما د دنیا هم خیر دی زما په کې د آخرت هم خیر دی او زه په دې باندې عمل کوم. پرنجا وخت کې الحمدلله چې ته واورې وي رحمک الله سلام اچو په مسلمان السلام علیکم. دا سلام علیکم مو وایه دا ګناه لفظ دی السلام علیکم خو مزیدار خشته الفاظ ګوره دعا دی ورته وکړه ادې ته وي وعلیکم السلام کور ته ننوځې السلام علیکم ما یو ځل وی خلک په ښځو به مونږ سلام اچو مهوله ښځې دعا دي نیسو
مسلمانانی دی سلام بپی نا چی السلام علیکم کورتا ننوزی نا رشتیا وایا مونگ پا خضو سلام بچی دا خضو نتا مکو چی ورننوزو سلام برا بانده چی خیال در ام نتا سلام نا چی ام وی ستلی مشی ام نتا وی ستلی مشی اگر تا دیه نوی وی تیچ آواز ورکی علاک خچ آره چار خو سلورو تا وی مطلب دا چی خب سلوری شی السلام علیکم لفظ وایا وعلیکم السلام پا خزم سلام اچھا و کورتا چی ننو دی او که خزر آل آغیبم سلام اچھی ما شمارو تم دا چلو خواهی چی ما شمار ننو دی چی اغدر بان سلام اچھی دخکولی طریقی دخکولی پیغمبر او بجس کے پخیل آسمان دی نسا جام روڑای چی خورے انو پخیل آسمان روڑای خورا پوزا چی پاکے او دسمات پاکے انو پا گسل آسمان پاکوا جمعات ننو دی خیخ پا مخ کے کوا او داسی وای اللہم افتح لی ابواب رحمت او با پیغمبر علیہ السلام درود و مسر و بسم اللہ والصلاة علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او چی بار اوزے نو بیا پا نبی ہم درود چوا او داسی وایا اللہم انی اسألوکا من فضلکا اللہ ستان اسلا فضل وانا گاڑی سٹارٹ کے بسم اللہ پہ وایا ڈوڑے خورے بسم اللہ وایا حضور پاک فرما جسو ڈوڑے خورے بسم اللہ پہ ہوئی نو دیکھ با شیطان گوتے نہ ہوئے ور ډیری بیماری نن سبا د شیطان دا ډوړې مو خرو بسم الله په نو شیطان پکې پلیتې ګوتې وای اچھا خیر دې لاړ شي دنیا بیماری موږ پیدا کی یو ځل نبی علیہ السلام مبارک سره صحابه ډوړې خوړه ډوړې خړې راو یو کس کینا زغې د نر بچی په درو نړو ارس اخلاص کړل نبی علیہ السلام او فرمایل وی دې د خدای بنده ک بسم الله ویلې و ډوړې ټول موږ لپاره کاپی کیدا نو بسم الله سره په ډوړې کې برکت پیدا کی یو ځل نبی علیہ السلام مبارک ډوړې خوړه او صحابه ور سره دی او کسره غی په دامنس کې شریک شو دغه نبی هم او خندل صحابه دی الله رسول خندا موقفونه ولې دی خندل وی دی مرګری ډوډۍ شروع کړو بسم الله او نبی دی په دامنس کې ورته یاد شو بسم الله په دامنس کې وی وی شیطان راته خدای او خو چقی یو د دې لاس سره د شیطان لاس یو ځای لګي او خوراکې کاو چې د بسم الله وی شیطان لاس خوا کا الټه وکړه ته یو کور ته داخليږي بسم الله وایا کما دروازه د شپې بندې نو بسم الله په وایا نبی علیہ السلام فرمایي چې د شپې د کیږي دیوا مړه کاوا دې زمانه کې د دیوی مثال دی ټر دی سور سور فتنې پیدا کیږي دا د گیس ټر کې څوک کولاو پری دی سمره ورونه ته ولګېدل د پیغمبر په سنت عمل نشتا دیوا مړه ساتاوا ټر دې مړ ساتا بجلی به ضرورت مړې کاوا چې ضرورت یې نه ما شومان د ما خام نه پس بار م پرېدا نبی علیہ السلام فرمایي په دې وخت شیطانان راخوريږي دی ما شومانو کی گوتے وی او غلطی بیمارے پاکی پیدا کئی نو ما خام نفس ما شومان دا کور بعد مپرے دے او چی شپا پا خشی خیر دے که ما شومان دا کور نبیا بارو دی دا طریقی دی دا دغا رنگی کمیس چی اغون دے نو خیل استون مخ کیا چوا او چی کمیس او باسے نو کس استون مخ کیا باسا او پر توک چی اچے نو خیخ پا مخ کی دن نکوا پر توک چی او باسے نو کس اخ پا مخ کیا باسا پگس او گدری دلوا چوا مخ کی تیستین جاو کا او استین جا پس چار دامو کا او غسل نفس دا چار دام ضرورت نشتا دا ٹوٹ دا پیغمبر مبارک سنتو ندی نو دا فخر گانے خان او چی سوک چالا نور دی چل ور تو خواه دا تاسو دی اقبلو علمو سر لگا ناس تو کلا او دا علمو نم لگ لگ تا پو سنو کلل چیر منتا نن دا دوڑے لگ سنتو خواه نن دا ابو سنت را تو خواه او دس سنت را تاو خایا نو لس دو لس منٹ پیزا منٹ با دی پیو لگی خو دیر زیاد سبز دا کی او دا طول دا پیغمبر علیہ السلام من احب سنتی چاچی زما سنت سر من اوکلا فقد احبنی وی ما سر من اوکلا من احبنی چا ما سر من اوکلا کان معی فی الجنہ جنت کی ودما مر گرے لباس وز قطع دا سنت مطابق پکار دا دو کے چا اللہ تعالی من دا سنت تابع دار دا یا اللہ موږ د پیغمبر علیه السلام د سنت او تابع دار خدای د حضور پاک مرګرتیا په نصیب کړي رب العالمین د نبی علیه السلام د طریقې مطابق هم جن نصیب کړي او د پیغمبر علیه السلام د طریقو نه خلاف د جن نه مساته الہ العالمین ته څوک مریضان دي دعا وته کې یو مریض دی په اسپیټال کې دعا وکړي چې الله ولې شفا ورکړي نور څوک مریضان دي الله ټول مریضان له شفا ورکړي که څوک تنگ دستې قرضداران الله ته قرضونه خلاص کړي د حلال رزق نصیب کړي دا یو مرګره وفات شوی دی روخان صاحب اگر تم دعا کہ نن جنازہ وکړه چې الله تعالی مغفرت نصیب کی تمو یو بل مرګری دا جمع اعظم خان ضرور داغه والدہ وفات شو مخکرو دو کی دعا وته کې
دے خط کے چھے اللہ تعالی مغفرت نصیب کی نور سمر مردگان وفات اللہ طول مغفرت نصیب کی اللہ چھے سوک جمدی لی منگل دے اسلام اور دے ایمان دے ہدایت زندگی نصیب ہے کہ خدا دے دنیا اور دے آخر دے فتنوں نمساتے اور دے شرون نمساتے اور دے مخلوق دے شر نمساتے دے منگ پا عمرونوں کی دے منگ پا مال اولاد کی برکت واچے آخر کے بخور دے کدا کریمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اوکے چسو او دس مات کی تش او دس اوچ نکی داری رلوی گناہ دا دا دمرا غٹا گناہ دا گناہ کبیر نبی علیہ السلام وطویلی دا او دا قبر دا عذاب ذریعہ دا اللہ پا دے دا قبر عذاب ورکی او دس اوچ نک جامع پلیت شوی وجود پلیت شو پر از مصطفیت کیے گی داری رلوی گناہ دا او ملی پسے کسو وفات سی سوک نفلی صدقہ کی یا خیرات کی تا دی باقی دا ثواب رسی گی ملی دخا دا مدرسی پنوم چندہ کئی اور اخپل خرچہ کی کئی داری سخت گناہ دا دا مدرسی پنوم چی خرچہ ہو کے ناو پا مدرسہ کے لگے اپ اخپل زان یا دا جماعت پنوم چندہ او پا اخپل زانے لگے داری رلوی گناہ دا یو کس حقنا داری رو خلق و حقونا دے اوہل دا مدرسی دا جماعت حق تے موہا اخپل امام یا علم پس کنزل کول منظم ور پس کئی داری رلوی جرم دے دا علماء توہین کا مطلق عالم پس سو کنزل کئی شاملی کری دے کافر کی گی پدے بات دے دا علماء توہین دیر لوی گناہ دا او کہ یو عالم سر دروانا دا عالمانو سر قرآن راول پکارم ندا کتے تیسے بدلی گیلہ منی نو سر ولا شکین نو سر کہ یو سلی تا تا دین خی تا تا خدای تا رسی ستان مخ کے ولا دا اغفا برکت تا تا اویش منزون دا جمع نصیب کی گی دخو امر احترام پکار دا بد قسمت ہے نا دا یو دین کی عیسائیانو گورے کو یہودیانو گورے اگی دا خپلو مذہبی مشرانو دون قدر کے چی دا حد نو دی دا دا انگریزانو یو دا غیر دینو یو شی پا مونکی را پریخی دی چی مونگا باندی دا کوشش کی چی دا علماء او دا خپلو مذہبی مشرانو پس خبری وکو چی دوی سپکشی نو دین خوب دوی خی دا دین مم سپکشی مدرسی بن سپکشی چی دا یو سازشتی او غلطی دار چی نکی گی نو او دا قتل چی بیزایا مسلمان ملکی قتل دا دیر لوی جرم دی دیر لوی گناہ دا یوی حافظہ میں کمزوری دا دعا غواری وظیفہ چی حافظہ کمزوری مولانا اشرف علی تانوی صاحب دا وظیفہ خولی دا چی فرض مانزنا پس دی پخ سر خیلا سک دی یوول اسکرتا دی یا قوی یووی یوول اسکرتا حافظہ میں مضبوط شید